السلام علیکم دوستانو ټول مرګرو ته سلامونه کوم او ما په دې خپل خوله باندې ویلي ثبوتونه به در کوم چې دا آی ډی د نور احساس نه ده دا د نور احساس ته مرګری وه اوس چې کومه زما میسیجونه هغې ته تللي کوم پیج دغه شوی دی زه به رسه اوس وړې وړې ویډیوګانې شیر کوم او تاسو یې مخې ته شیر کوي دا ماته کمپرم معلوماتو د هر څه نه مخکې چې دا د هغې مرګری ده اوس چې کومو خلکو تې ماله ښځه جوړوله د نور احساس نه ما چې سم ویلي ما د یوټیوب والا خلاف ویلي دغه خلکو چې په ما پسې خراب کمنټسونه کړي په ما پسې غلطې خبرې کړي زما په املی ټچ کړله او یو یو ثبوت ته زه اوس شیر کوم انشاءالله صحیح ده چې آیا نور احساس تر دې پته واو یا نه وه ما ته چې کومه وایس راغلو د نوره کومه چې ما د بیمارۍ د هغو پوښتنه وکړه او تپوس وکړو نو هغه وایس ما ته چې تاسو راولېږل چې زه ښه شم بیا به درته رینګ کوم نو زه حیران دا یم چې دا نوره وه او که ته وي پوسټ ستا د ایډۍ نه شیر شوی و نو دغه حساب راته نه دی معلوم او د هغې هلک په باره کې وه کوم چې اوس په ګاونډ کې لانجه کوله سنو مې دی نوم یې رانه هېر شو نو زه په دې حساب پوه نه شوم چې ته نوره احساس یې او که د هغې د تره لورې د تره لورې د کاکا لورې د ماما لورې ملګرې څه شی چې زه دې وپېژنم بس دغه سوال کوم او دا وایس دونه زر ډیلیټ کې دونه زر وایس مه ډیلیټ کوه زه را ته دا ویم چې په سو کې سو پرسنټ زه به د مور نه آرامي شوی یم چې زه ستا وایس بل طرف ته نه اپلوډ کوم او نه یې دغه کوم خو صرف او صرف لکه دا خبره ده چې انسان ته ځان کچخ کاره شي که نه لکه چې اتبار زما په چا نه وي والله زه ورته میسج نه کوم زه به تاسو اتبار کوم زه کرته میسج کوم صحیح شوه صحیح ده میسجونه مې واورو بیا جواب راکړه نه ستاسو د وایس دغه کوئ زه په دې دا نه کوم خو بیا هم مړه سې خوند نه کوي که نه او داسې مونږ داسې خلک نه یو مطلب چې یا سوشل میډیا ته راځو یا دا چا سره هم خبرې وکړو زما صرف تپوس وکړو زما چې څومره فالوور دي که نه اندازه به درته لګي ما نه په دې چې په سوشل میډیا ما نه ښه پوهېږي ته که نه دې د خلکو د یو یو نه خلکو نه تپوس وکړه چې مطلب دا جنۍ څنګه د میسج کوي یا نه کوي او که چا هم درته ویلو چې او دا مونږ سره خبرې کوي نو بیا ما ته ووایه چې واقعي ته پښتانه نه یې بیا هم تا ته میسج وکړلو چې تا ویډیوګانې ما ډېرې کتلې او تا به ډېرې خبرې کولې نو په دې وجه تا ته ما ځکه میسج وکړو صحیح دي نه صحیح دي هېڅ مسله نشته دي په دې خبره کوم او نور هم بلکل زما ملګري دي ما سره په کالج کښې هم وه زما په خپله ما دولسم پاس دی که نه دا دغه کمپیوټر سره ما پاس کړی دی بلکل هغه نور زما ملګري دي ما سره ډېرې وي اوس هم راسره میلاوېږي که نه زه خپله دا سوات یم سوات په شانګله کښې اوسېږم هغه زما ملګري دي او ته په وایس خیر دي مه خفه کېږي وایس ما هسې ډیلیټ کولو نو بس صحیح دي چې تاسو زمونږ راز پټ ساتئ نو انشاءالله زه به تاسو ته میسج کوم.